ګرانو ګتونکو، هر کور کې دغه نقصان شوی دی، الله دې رحم وکړي. لالا څنګه خې؟ ستاسو سره پرېوتېوسل خانه ده، دا داسې د کمرې د دیوال هم سراسر چو دی، د کوټې نه موږ دا کډې مډې مروخکې لکه پاتې کېدې پکې نه شو د یارې نه. اوبه هم راغلې اوس ته باران مسالم نه ټولې، سیلاب هم راغلې، سیلاب هم راغلې، نو بس باران هم ډېر زیات شوی. د دې د وجې موږ لکه بار که باران یو که دا یو بهر شپې ورځې سبا بس دغې تا او دغې ته پرې نو بے وس وي لکه څلور پنځه بچې دي نه مزدوري وکړو که دغې دپاره ده. باران شو، کمره را پرېوته، دیوال را پرېوته، ډېرې سختې وجې تېرې کړې او جی نو بس دغې ته پراتو د خټو والې هم نه شوي لکه بیا د خټو ته مس نه کېدو نو طاقت څه کاروبار کې د اړیکو پنځه سو روپۍ د اړیکو هم اوس څه ته ضرورت دی ستا اوس لکه موږ وایو چې موږ ته دا دې دا سپورټ شي کمره ته جوړ شي، دې چې کم ضرورت دی موږ دار ته حکومت نه دا دغه خواسته ده موږ چې موږ ته هیلپ را سره وکړي. ان شاء الله هیلپ کوي. دا چار صدا علاقه ده، دلته ایم این ای ایم پی ایس څوک شته کنه؟ دلته څوک دی دل بقار ده؟ دلته څوک دی ایم این ای صاحب؟ ایم پی ایس صاحب څوک دی؟ ها ګرانو ګتونکو، چار صدا کې دا یو علاقه ده، کوم علاقه ده؟ ګرانو ګتونکو، زه د دې ایم این ای ایم پی ایس تم دغه سوال کوم، دغه منت ورته کوم، دغه زاری ورته کوم چې دې خلکو نه تاسو ټوالی کنه بیا لږ د دې خلکو ته پوس کوئ یار، دې خلکو له راځئ چې په دې خلکو څه تیریږي. دا وګوره، د هر کور کې دغه دوه کمرې او درې کمرې، هر کور کې دغه جړاګانې فریاد ویر دی. نو کتونکو، تاسو ته وایم، خاص تر ورسیز ته وایم، زما خویندو میندو مسافرو ته وایم چې دې خلکو سره مرسته تاون کې. موبایل نمبر وایه. موبایل نمبر دغه راشه ته وایم. ګرانو کتونکو، 0343 965 50 31، دا نمبر به په دې سکرین چلیږي. ډارک په ډارک دغه لاله سره مرسته او تعاون وکړي. د یو انسان ژوند بچ کول ډېر غټ ثواب دی یار، د ټول انسانیت ژوند بچ کول دي. دې سره ودرېږي، مرسته او تعاون وکړي. کتونکو، دا یو وړه علاقه ده، ټول کورونه پکې د غریبۍ دي، د بې وسۍ کورونه دي. دی خو خیر ایم این ای ته ویلی نه شي، ایم پی ای ته ویلی نه شي، ایم این ای ایم پی ای صاحب خورا شاعر خپل مقصد حاصل کړي، بیا هغوی په سترګو موږ نه وینو. خو خیر، زمونږ دغه کیمرو مایک د دې خلکو د پاره استعمال شو، زه به درته ریکوست وکم. خیر دی، ودرېږي ور سره یار. هر کور پریشانې کې دی، هر کور مجبورې کې دی، هر کور بې وسې کې دی. کتونکو، دا یو بل کور چې زه ولاړ یم، مشر روزي دې کور کې هم نقصان شوی دی، باران پکې ډېر نقصان کړی دی، سیلاب پکې ډېر نقصان کړی دی. نو ورځو به دا کور به هم ګورو. کتونکو، موږ سره اوسئ. های های مشرا، وعلیکم السلام بابا جی. خی خیر دی؟ السلام علیکم بابا جی، څنګه طبیعت ښه دی؟ خوشحاله اوسئ. تاسو راغلی تاسو آواز اوچتو خو بابا جی. ها ها مشرا، وایه. دا سیلاب او د باران کې را لړ شو دا کمرې کنه؟ او دا دواړه سیلاب او د باران کې را لړ شو. دا دواړه کمرې څه نقصان مقصان شوی دی کنه؟ بس یار، نقصان هم دغه نقصان دی چې لیکم سامان نه مامان نه مات شو. ها ها، پرون دا هغه مغم تر اغون کړل. ها ها، راشه دی خو راشه. ای خدای، چې نقصان پکې د انسانانو نه دی شوی یار، که انسانان نقصان شوی نو بیا به ډیر خفو مونږه، بیا به ډیر خفو. الله پاک بچ کړی دی. ها، دا کمره را پریوته جی، سیلاب کې را پریوته، سیلاب کې را پریوته جی. بل څه کار کې؟ بس زه غوړ ټاټکی مزدور یم یار، صرف لوریانی مې دی صاحب. او بس سامان نشته؟ نه شو، سامان خو نشته یار، سمره درد دی یار. بس سلام علیک دی. سلام علیک دی کوم، شکر واس یار. چانه سوال کې، چاته منت کې؟ ایم این ایم پی ای دی ګوري او ګوره ګوره اوټله راځي دله، دوی اوټله راځي خو دوی بیا زمنګ تپوس نه کوي. زه بس بیا چې پمنګ ستيري کې بس هغه پمنګ تیری پتا تیری. ها بس هغه ته بیا پته نه لګي، هغه ته بیا پته نه لګي، هغه په خو کمرو کورونو بنگلو کې وسی، هغه بیا چرته غریب سړی تپوس سر مان نه زړه مان نه سر مان لري. بس ای سر مان نشته، دا مر مان نشته، دا کورم خدای پاک جوړ کې بس په خوشاله خپل چی دی کنه. واه، انشاء هغه ته پار سر سورې پیدا شي، دا قوا چې بچو لم نصر سورې پیدا شي. وای موبایل نمبر وای. 0316 897 95 95. 897 95 95 دا دې موبایل نمبر. او دا موبایل نمبر دی ګوهر نوم، ګوهر بھائی. الله بکای ښه. ګرانو کتونکو، دا سلورم پنځم کور دی، دا دې ټولو سره مرسته او تعاون وکړي. زګه چار صد کې غریبي ده، بي وسيده،
او بیا په کې زدا هم ويم چې مجبور شو دا خلک کمرې مخ ته راغله د دې څوک د ټاټکی مزدور څوک ګلکار او څوک جاړی مار یار د دې بس وسی د دې بس وسی یار دغه ریکوست در لکاش فلی کې دغه درته زما ټیم کې چې ر دې خلکو سره درېږي د دې خلکو لاس جوړ شي دې به مونږ د دعا کې دې به تاسو ته دعا کې هر کور کې یاره غم دی خفغان دی او جڑا ده کتل کو سیلاب راغلی سیلاب هون کې خلق باران پی هم شوی دی نو ډیر زیات نقصان شوی دی دا کمرې تاسو کته شي یاره دې غریبانان دیاړی مار دی ټول مزدوره والا خلق دی اوس مجبور شو کمرې ته راغله او د خپل کمرو در کې هم نه لګی د خپل چغی کمرې ځان له جوړ کی بابا جی وای سنگه خیر هی صاحب اوس څنګه تاسو باندې کمرې را پرې وایم موږ باندې کمرې را پرو ته دا عالم دې زمي نه دغه سي اته میاشت په دغه تمبو کې تیر کړی صاحب څه نقصان شوه دې نقصان خو دغه نقصان دې په دغه لرګي مرګي بغیر علامات کړی ها را پرو ته شومان زنانا تاسو سو خو پکې خوښ شوی را خوښ شوی دغه لوخي لرګي لاله دغه کړی شخص چوک کړی دې کاروبار څه کې کاروبار په دغه دیاړي مزوري نه پټول ها جی کمر را پرې وته کمر را پرې وته جی سیلاب سر را پرې وته سیلاب سر جی بارانونو کې دا دیوالونه دا هغه دا ته وره کې تصویر مصویر د لګم دغه کې ها جی ایرانو غتون کو دلته هر کور کې کمرې را پرې وته دي هر کور کې نقصان شوي دي بابا جی الله دیوږي چې تاسو کمرې جوړ شي الله دیوږي چې تاسو څوک مرسته تاوونږي الله دیوږي چې تاسو څوک درېږي ان شاء الله خلک به مودريږي الله والا خلک شته غي ته دعاګانې کوي ها بالکل کا ولی ولی تنه کوي خاص تر مسافر زما خويندې مېندې زما اور سیز چې سمره ما ګوري تاسو ګوري هغه خلک تاسو غونډه خلکو سره ودريږي صحیح ده صحیح ده بالکل صحیح ده دا څه بنه پاتې کی ته موبایل نمبر وایې دا څه موبایل نمبر دی موبایل نمبر دا دی ګرانو غتون کو کارت نمبر دی جی ها 0317 317 143 موبایل نمبر دی په دې سکرین به هم چلےږي کسو غواړي چې دې سره مرسته او تعاون وکړي سو غواړي چې دې سره ودريږي سو غواړي چې د الله رضا لپاره د خلکو لا لاس په لاس فرق وزګه چې دلته لا تاده د خلک دی ماته پته مې یو تم आवाज چې دول دی بل تم आवाज چې دول دی بل تم आवाज چې دول دی ها لا لا ستام کمر را پرې ها جی ته د سګيږي ها د مار اور دی د وړو کمر را پرې ودی ها جی خپل سکارګې زم د کپټو کې جړې کوم مزدور کار تړې مولا میا شمو شو جنا کته نه چې په کورم سو خو خو را خو نه دی کوم نه ان بچتي واله خو لوخ لرګي به مات شي سوبر نقصان شوي دی یاره نقصان کوم ډیر شي کټونه مټونه مچې لوخم پکې مچې لالا می پزلار وان سلری اوس نمبر بدل ور نور څار مانو لري وی دا کالم نه راز وقبلې وینم ها جی بچې مچې شته ها جی زمانه نشته لونه می مشرانی ها باندې غټي دیو ماشیا ا ګرانو غتون کو د دوړ رور جان دی د دې اجي صاحب هم د دې لالا هم کمر را پرې وته دا د دې لالا هم کمر را پرې وته نقصان ډیر شوی دی مونږ دل راو आवाज هم دلوچت کو الله دوږي چې څوک در سره درېږي دا دستان نمبر دی کنه ګرانو غتون کو ها ظفر نوم دی دی جی ها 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 ګرانو غتون کو ظفر کا کان نمبر به هم په دې سکرین چلی ګوزي درته ویم 0313 9947883 دا د یو رور نمبر دی د بابا جی نمبر دی نه مخکې چلی دو نو غتون کو چې څومره تاسو نه کیږي برستو تاون د الله رضا لپاره زکه چې بي وسيده غریبي ده او دغه خولي دي دا وګوره دا خولي دي ګرانو غتون کو نو تاسو ته ریکوست کوم او درېږي یاره صفته لګي دا خلک مونږ ته دعا وکي دا خلک تاسو ته دعا وکي الله پاک زموږ مشکل حل کړي ګرانو غتون کو دا سړی کورن راته نورم پراته دي اغه ته به هم زم او دعاګانو کې ډیر ډیر یاد ساتي